چې کله هم تاسو د امازون بزنسمنان ګوري یا عام طور څوک چې کپنی ګان لري بزنسونه شروع کړی دي او فکر کوي چې او مان خو چانس خطا شوه دی دوی خو میلیونران شو زه پاتې شوم، لیکن دا فکر مکمل غلط دی. ځکه چې موږ څه شی کوو؟ موږ دا فکر ځان سره لرو چې زم دا بزنس کې خپل ټول سر زر کور کې خرڅ کما، ځمکه خرڅ کم، وای چوما زه هم کامیابیږم. موږ ټول د کامیابی پلان نیولی، لیکن د ناکامی پلان نه نیولی. زه به تاته څه سټاتسټکس وایم چې اوس نمبر څه شی وي. تقریبا زرهاو بزنسونه مطالعه شوي وو په لین سټارټ اپ کتاب کې لیکل شوي دي چې اول کې بزنسونه چې کوم بزنسونه شروع کیږي دا په اول کال کې 80% بزنسونه ناکامیږي. که اول کال کې ناکام نه شوي دغه کوم چې 40% پاتیو د دې ډلې نه 80% بیا په 50 کلو کې ناکامیږي. که کوم بزنس په 50 کلو کې ناکام نه شو دا په 100 کلو کې ناکامیږي. یعنی ډېر غټ غټ پروډکټونه ناکام شوي دي. مثلا د مایکروسافټ انټرنیټ ایکسپلورر وګوره ناکام شو، ته د مایکروسافټ ونډو ټلیفون وګوره ناکام شو، نوکیا وګوره چې څومره غټه کمپنی وه ناکامه شوه. یعنی موږ کولی شو چې زرهاو مثالونه راواخلو چې کمپنیګانې چې 15 کاله، 6 کاله، 10 کاله پورې دل ناکام شوي دي. هدف مې څه شی دی چې کله هم تاسو داسې کورسونه ګورئ یا نور کوم مواد ګورئ تاسو وایئ چې راشه او ته کامیابیږي، د دې دا معنا نه ده چې ناکامیږي. نه، ستا د ناکامي چانسونه ډیر دي نسبت د کامیابی نه. نو همیشه د پاره ته چې یو ځای کې ځان داخل کړې نو ته باید دواړه په نظر کې ونیسې، هم کامیابی او هم ناکامي. متاسفانه موږ د کامیابی خوبونه یې نو زه به دا موټر اخلم، دا سفرونه به کوم، دومره خپل به زه زکات ورکوم، دومره صدقې به ورکوم، جوماتونه به جوړوم، په دې خیالو کې یو موږ ناکامي ته پلان نه تړلی. نه، دواړو ته به یعنی فکس برابر پلان به جوړی وتا. نو همدا دلیل څه شی دی چې موږ څه شی باید وکړو په طریقه څه ده؟ اول دا ده چې خپل مارکیټ ریسرچ وکوا چې کوم شي کې غواړ بزنس وکړي. د باندې زه کورس لرم انشاءالله اپلوډ به شي چې څنګه باید یو بزنس سټارټ شي او څنګه یو نظریه باید وکړي. دا واقعا ښه نظریه ده. دویم، هغه کسان چې په دې فیلډ کې کار کوي واقعا کامیاب دي، هغوی نه زده کړه چې هغوی کومې قدمونه واغستل، څه شی وکړل چې کامیاب شو. بدون د شک چې یو سړی نورستان ته رسېدلی دی نو هغه ته لاره معلومه ده. نو که ته د هغه نه پوښتنه وکړې نقشه ته واخلې ته نورستان ته رسېږي. یعنې دا هم یو هدف کېدلی شي، یو طریقه کېدلی شي، لیکن دا نه ده چې صلفی تم رسېږي. یعنې دا یو عادي مثال دی، و لیکن ته کولی دوی طریقې زده کړې. نو په همدې دلیل باندې موږ په یولرنا کې مختلف کورسونه لرو تا ته دغه طریقې خیو، لیکن تا ته موږ دا ګارنټي نه درکو چې ته حتما میلیونر کېږي. نو په همدې کورسونه کې د امازون کورس د شاید انور په خپل ریکارډ کړی دی، په یولرنا کې اچول دی. کوم کسان چې مخکې نه سب دي هغوی ته مکمل فری دی، کوم کسان چې سب نه دي نو کولی شي چې ویل ولې دوی فری لوستلی شي. ځکه یولرنا کې موږ 3 ورځې ټرایل پیریډ لرو، 3 ورځې کورس ولله ځان کینسل کړه، یورپ نه چارجېږي. نو دغه طریقې تاسو لوستلی شئ، لیکن هرگز دا به ته فکر نه کې نه ساتي چې ما د شاید انور کورس ولوستو او اوس زه په کې $1000 کورس مې خرڅ کړل، ځمکه مې خرڅه کړه، وامې چول او راتلونکي کال زه میلیونر یم. نه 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 ورو، ته به صحیح د کامیابي پلان کا، لیکن ناکامي هم پلان کا، ځکه ستا چانسز د ناکامي ډېر زیات دي نسبت د کامیابي نه. دا په نظر کې ونیسه.